په میدان ای کامه ملګرتیا ورسره وکړې خدمتگار دی سید او ټکدار دی راوته نور جان ولاړ دی په میدان ای کامه ملګرتیا ورسره وکړې خدمتگار دی سید او ټکدار دی میدان کی خیمت لری پسان کی رازی دا چار منکاما ور سرود رے گئے پسنگ پسر یہ اکڑے ننگ را پاسو پا اخلاص دسی دک ور کڑو لاس چی دا دا مشر پٹکای ہم دا تکڑو پسر کامیابی کڑو کونسلر کټی دی نشان پتی پوکړی ځان ولاړ جنرل کونسلر تا د دې یو سی نمبر چار دی سید دی اقدار دی راوته نور جان ولاړ دی په میدان ای کام ملګرتیا ور سره وکړی خدمتگار دی سید او ټکدار دی مقصد یې دی خدمت بل نه لري حاجت تړلې ورته ملا د دا یې کړې فیصله ده اوچته یې حوصله ده یې زموږ د حمایت د ده تا ضرورت راځئ چې د غفلت خوبونه پرېږدو شو بیدار د کام راشو په کار لگ وکړو ورته پام سخم وکړو د کام پلار د نورا جان سره ملګرو تک پکار دی سید او ټکدار دی راوته نورا جان ولاړ دی په میدان ای کام ملګرتیا ور سره وکړې خدمتگار دی سید او ټکدار دی دروغ وای نه یاریږي تعلیم یشته پوهیږي په هر صفت پوره دی نشته بل چاته حاجت کوی حمایت جوړه اتری خپل رهبر ای کام شای خبر هر زید نورا جان خوازه خیل کیگی صفتونا ورکو ورلوٹونا ما کړي تحقیقات صد کې خصیفات ملګری د مظلوم دی او د هر غریب غم خوار دی سید او ټکدار دی راوته نور جان ولاړ دی په میدان ای کام ملګرتیا ور سره وکړې خدمتگار دی سید او ټکدار دی
هر چا ته خ معلوم دی اخلاق او سړی توب کې غوم د هر چا نه اوچت ورکړی خدای عزت توکړی ځوانانو دعا کړی مشرانو شامل د نورا جان چې په چار منکی کړو چتا شیوې لګی پتا یه بل نشته داسې ځوان په شان د نورا جان جمال سره دې ځکه صفت کړی د کردار دی سید او ټکدار دی راو تے نور جان ولار دی پا میدان اے کام ملکی تیاور سر اکڑے خدمتگار دی سید او ٹکدار دی Safaro, what?